السلام علیکم ورحمت الله. امید دی چې ښه به یې وئ. نن زموږ د MS Word کلاس نمبر 22 دی، یعنی دوایشتم کلاس دی. نن به موږ ځو د لاین نمبرینګ او د هایفینیشن په باره کې به خبره کوو چې دا به موږ په کوم ځای کې یوز کوو. نو ځو د MS Word طرف ته. موږ راغلیو او پیج سیټ اپ کې موږ بریکس کړو. نو په نننی کلاس کې به موږ د لاین نمبرز او د هایپینیشن باره کې ډیټیل سره وایو چې دا به موږ کوم ځای کې یوز کوو او دا څه ته وایي. نو که تر اوسه پورې زموږ چینل تاسو نه وي سبسکرایب کړی، نو دا دغه شان فری کورسز او ټیکنیکل ویډیوز لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نو راځو ټول نه فرست لاین نمبرینګ څه ته وایي. د هغه دپاره به زه راشم او دلته به څه پیراګراف راولم، د هغه فارموله به زه ولیکم. دا ما څه پیراګراف راوستو خپل پیج ته. لاین نمبر څه ته وایي؟ لاین نمبرز دې ته وایي چې ته غواړې چې زه دا لاینز چې کوم ما لیکلي دي په دې کې دا زه کاونټ کم، دې ته هر لاین ته دې ځان له انسر راشي. نو د دپاره چې کوم دی لاین نمبر یوز موږ کوو. نو زه به راشم او په کنټینوس باندې به کلیک وکړم. نو که تاسو وګورئ نو دا به زموږ سره کنټینیو فارم کې چې کوم دی دا ولیکل شي دغه شان. بیا زموږ سره په سیکنډ نمبر راځي ریسټارټ ایچ پیج. ریسټارټ ایچ پیج څه ته وایي؟ ریسټارټ ایچ پیج دې ته وایي چې دا لکه زموږ سره دا دوه پیج دي، نو یو زموږ سره ختم شو او دا بل به چې کوم دی بیا د سره کیږي. لکه که دې ته مونږ وګورو نو زموږ سره دلته 18 19 20 داسې راغلی دی. که مونږ ایچ پیج کوو نو دا به زموږ سره بیا د سره نشي. لکه زه دلته ورکم نو دا زموږ سره بیا د سره شوی دی. بل زموږ سره ریسټارټ ایچ سیکشن، نو دا به چې کوم دی د هر سیکشن نه ریسټارټ کیږي. بل زموږ سره راځي سفرس فار کرنٹ پیراګراف. دا د څه لپاره یوز کیږي؟ دا د دې لپاره یوز کیږي زه غواړم چې زه ما سره دا پیراګراف کوم دی دا سکیپ شي، باقي چې کوم دي دې ته دی نمبرینګ راشي. نو زه به په دې باندې کلیک وکړم، نو دا به زموږ سره سکیپ شي، باقي چې کوم دي هغه ته به نمبرینګ راشي. بیا زموږ سره لاین نمبرینګ آپشن دی، نو دې نه تاسو ټوټل سیټ اپ کولی شئ، د ټول پیج سیټ اپ کولی شئ د دې نه. بل زموږ سره راځي هایفینیشن. هایفینیشن د څه لپاره یوز کیږي؟ هایفینیشن د دې لپاره یوز کیږي چې کله زموږ سره یو ورډ چې کوم دی لینتي وي او هغه زموږ سره د پیج لاست ته راورسي او بیا دلته زموږ سره نه راځي، نو بیا هایفینیشن دلته ولګي او هاپ چې کوم دی هغه زموږ سره لاندې راشي. نو هغه ورډ چې کوم دی د یو ځای کول دپاره هایفینیشن یوز کیږي. نو که زه دلته راشم او په هایفینیشن باندې کلیک وکړم، نو که تاسو وګورئ کوم ځای کې چې هایفینیشن ضرورت دی نو اتوماتیکلی به هغه ځای ته هایفینیشن ولګي. دا تاسو کتلی شئ. کوم دا DOC چې دی دا دلته راغلی دی، بیا چې کوم UMENT ورسره لاندې راغلی دی. دې نه که زه دا هایفینیشن درې کړم نو دا به زموږ سره ټوټل لاندې راشي. دا تاسو کتلی شئ، یعنی وختي زموږ سره DOC بره پاتې شوی او UMENT زموږ سره لاندې راغلی و. دا تاسو وګورئ DOC بیا واپس بره لاړی. نو دا زموږ سره ورډ چې کوم دی هغه په خپل ځای پاتې کوي، کوم باقي چې وي هغه ورسره ملاوئ. بل زموږ سره مینول دی. مینول څه ته وایي؟ مینول دې ته وایي چې ته دې باندې کله کلیک وکړئ نو دا به ستاسو سره
کوم ځای کې ضرورت وي هغه ځای کې به تا ته شو کوي چې آیا په دې ځای کې ته لګول غواړې که نه غواړې مینولي به دا لګې یا به یس کې که کوم ځای کې ته لګول غواړې یا به ته نو کې که ته نو کې دا به سکیپ کي بل نیکسټ به لاړ شي که ته یس کې نو دا به ولګي نو کوم ځای کې چې ته لګول غواړې هغه به یس کې کوم ځای کې ته لګول نه غواړې نو هغه به نو کې نو دا وه زموږ سره نننۍ ویډیو که ویډیو مو خوښه شوې وي نو د ملګرو سره ضرور شیر کړئ